د فروری پر شپږشتمه په کراچۍ او اسلام آباد کې د کرونا وایرس دوه کیسونه مخې ته راتلل. وروسته د ملک نورو ښارونو په شان په راولپنډۍ او اسلام آباد کې هم ماسکونه نه ملاویږي، او خلک له حکومت غوښتنه کوي چې نه صرف د ماسکونو فراهمي دي یقیني کړي، بلکې کوم دوکانداران چې په ګران نرخ خرڅوي د هغوی پر ضد دي کاروایی وکړي. د کرونا وایرس ډېر خطرناکه بیماری ده، او ما ته ماسک نه ملاویږي. جېټ مرکز لاړم، بلوریا تراغلم، دې کې ګرځم راګرځم، او چا سره دي هغه هم شټاکړي دي، هغه هم په اسانه نه ملاویږي. نو اخر دا بس کې د حکومت نه ډېر زیات خواهش، خاص کر د عمران خان له خواهش ده د باره کې پورا تسلی بخش کار وکړي. مشال ریډیو چکلا د اسلام آباد په مختلفو سیکټرو کې د میډیکل سټورونو دوره وکړه او ترې د ماسکونو غوښتنه یې وکړه. نو د زیاتره دوکاندارانو دا وینا وه چې ورسره ختم شوی دي او نور ځکه نه راوړي چې ډیلران یې په ګران نرخ ورکوي او دوی یې بیا په هغه نرخ نشي خرڅولی. نن سبا ډیر زیات شارټیج دی د ماسک، اسپیشلی ډیر زیات چې کوم خلکو سره اوس ماسک دي هغه هم دومره زیات په بلیک کې پیسې غواړي چې موږ هغه خرڅولی نشو. په ماسک وارک مونږ ته ډېر زیات دی ټایم پرابلم چلی گی، لګیا دی خلکم ډیلی یو هزار نه زیات خلک راځي د ماسک لپاره، خو ماسک په مارکیټ کې اویلیبل نه دی. ما کافی ځایونو کې د دې ماسک تلاش وکړو خو ماته ملاو نه شو، او ڈی واٹسن بلو ایریا نه مونږ ته دا فری ملاو شو، خو آی ڈی کارډ نمبر یې رانه واغستلو چې مس یوز یې نه کیږي، او په مارکیټ کې ډېر شارټ دی. آی ایٹ کې د دې نه علاوه ما راول ټاؤن کې داسې مختلف مرکز کې ایف سیون چې ایف سکس شو هغه کې ما وکتل خو ماته اویلیبل نه دي. د اسلام آباد په بلو ایریا کې ڈی واٹسن نومې دا دکان د شناختی کارډ خودلو په بدل کې هر تن ته ویډیا ماسکونه ورکوي. اسلام آباد مې پنڈی مې یہ جو ماسک ہیں وہ شارٹیج میں آ رہے تھے. اسلام آباد او راول پنڈی کې د ماسکونو قلت دی، او په کوم ځایونو کې چې ملاوی گی هم نو نرخونه یې ډیر زیات دي، خو موږ هر هغه تن چې شناختی کارډ ورسره وي ورته پنځه ماسکونه ورکو. او تیر دو ورځونه د لړۍ روانه ده، او هر ورځ په ګڼ شمیر کې خلک تر لاسه کوي. ډیسټریکټ را رہے ہیں اور فری اف چارج یہ لیتے جا رہے ہیں. بلخوا د پاکستان د صحت وزارت په خپل ایوی مراسله کې ټول میډیکل سټورونو، ډیلرانو او ماسکونو جوړونکو کمپنیانو ته هدایات جاری کړي دي چې د تیر کال په دسمبر میاشت کې چې د ماسکونو کم نرخونه وو نو په هغه دی خرڅوي، او د لړکی ټیمونه هم جوړ کړي دي چې چاپی به وهي. د ذکر دا چې د کرونا وایرس وړومبې کیس د تیر کال په دسمبر میاشت کې د چین په ووان ښار کې مخې ته راغلی وو، د کم وروسته چې دا وایرس تر اوسه د نړۍ څلوېښتو نه په زیاتو ملکونو کې خور شوی دی.